سلامونه دي کی هیلې درنوز ځکونکو تاسو ټول تا ډېر ښه راغلاست او هم په دې ل چه خو سيخادو سي د ژوند ټول چاره مو په خړهول باندې پر مخ لاړ شي په خاص ډول باندې درسونه ولوسنه هم چرنن نن ورځ موږ د تاریخ مضمون لولو په زلپورې مضمون دې ډېر ولوسنه هم په دې مضمون کې ولستلې دي او نن ورځ د ووم ټولګي د تاریخ مضمون درويشتم ولوسلو دیر مهمه اوورن لوازته یو او تا مدن پاړهږي دغه لپاره چې ساس درويشتم لوازته ساس دوم ټولګي د تاریخ مضمون په 350 سم او 353 م پاڼه کې دی او راځي چې دغه پښتنې ځوان زتا ستو اوه متل وتستوي چې پښتنې دل پره لته په عنوان کې کی کیږي چې تاسو واز مای ما چې ایا مخ کې په 8 سنه س 4 تل وسلي دغه لوازته مخک مخ کې لوازته لای کنه د نن ورځ پښتنې ځوان مده ایا په هیګي چې یوناني تمدن څنګه پیل شو د یوناني تمدن په اړه نن ورځ موږ ډیر موضوعات ولولو خو مخکې لاغنه تیر واسه هم ای ولانډ بیا کتنه کوو کستا سپیا دوتیر لپاره سنوانو بیا هم پختنیزن وانو آیا د چین له تمدن څخه خبر یاست په هغه ان باندې مخ د چین پاړه ډیرو مسایل باندې وګهګیدلو او ول وسل شي د شله م پهړې ترپایل پوره د چین د بخوانې انسانانو د ژوند نه پاړه سيړنه نه وي شو یو دلیل درلوده هغه دا و چې دوی په دې باور ول کهار څوک په بخوانې انسانانو باندې سيړنه کوي او ک په هر مرز باندې هغه انسان مړ شوی وي سيړون کوونکې هم او مړکی کی او اوشلکی کی نو دل لپاره دوی دا ګمان درلود د دوی باور درلود او سړل نه هم نوښوي چې زه هم چاته نو ورکول کیدله د جاو کوټیان پسمسو کې چې دغه پسمسې د پخواني انسانانو نمونه چې امر چيني انسانانو ل دوی نمونه هم ل دغه پسمسو څخه یالو دغه مغاروس څخه لاستراغولي د لرغون پوهانو په باور چيني انسانانو شاوخه 15 زره کال پخوا د پیکن په خار کې دوی جوان کو او د چین د خلکو د امپراتوري په اړه معلومات درکړل شي لومړنی امپراتوري د چین په یوهاد کې هغه د شانګانو امپراتوري و دغه لړۍ لزیکديزه اول اوله سپېړې وړاندې 72 لسمه زیږديزه په نړۍ پرې د چین په لوی هواد کې شانګانو وګمني درلودل دا چو قابلیت په اړه معلومات وصل چې مهمه قابلیت او ترڅنګ دوی هم ډیره مهمه پرтори درلودله ترڅنګ نور واکمنې تسيین مو ول واست او نور ډېر واکمنې پاړه وغه کیدلو او د شینتما د مخز د کا او تاسو هم خپل معلومات راڅخه راځي چې د نن رضای د لوست مخه وټا کو مخه تاسو خبر تذیر شي یو ځای سارو او لاست هم راوړو زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر څو زمونک ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ نو د نن ورځې د لوست لمړی محمد د یوناني تمدن زلاند تاریخ پاړه پهیدل دي چې موږ بد یونان هغه زلاند تاریخ چې دوی لري او ډېر روحانو زلاند د دې پاړه په ټولي زوارخیز ډول باندې پوسو دو محمد د دوریا نو د وکمنې مشهور کيسو پاړه معلومات لا سره ولل دي په پا پای کې به موږ د مقدونی اسکندر د وکمنې پاړه هم معلومات لا سره ورولو نو تاسو خې زیرشه موخه ته موخه مهمه دي د لپاره تاکو چې په پا پای کې لا سره ورولو او تاسو به په هر کار کې ځان ته موخه وټا کوي راځي چې دغه موخه چې د لوست په لاره مو ته ټاکلې راځي چې یو ځای سره ورولو په ایل به تینا نه تما دون سخه وکاو او د دوی آګه زالاند تاریخ پاړه به موږ ډېر معلومات ترلاسه کوو یوناني تاریخ لیکونکو ته څه د دیس دای چی ترمیلادا یا هم ترزیګدیزا په خوا سلور پیړۍ وړاندې د ژوند کاوه د یو باور درلود ډېر چاله به باور دا هغه هم د حضرت عیسی السلام ل پیداې ته سلور پیړۍ سلور سو کال په خوا د توڅدز ژوند کاو او یو ډیرخه باور دلوده د باورداو چې د پخوان یو کل یو او خارونو پاتشونی دو ده ده هغه څه چې پاتشوي دی د دوی د مخکنی قومونو د کارونو زیګنده دا یعنی هرخه کارونو چې وس کیږي د هغه کارونو زیګنده چې پخوا قومونو تر سره کړی دی سومری او خلای باور د توسد دې چې د خلکو ډیری فولکلوریکې کیسې داستاناو باس نه هم ته څه د سواي چې په هغوی پوره اړل لري نو پنو لسم پیړی کې سيډنه د پخانی یوناني خلکو او د میترنی د سنډو د وګړو پاړه د سن او سيډن لمه خپیل شوې دي د میسني دوران د یوناني تمدن او پخانی کارت زلاند تاریخ دی ها ستا سولتګوال کوم پختنه لري پختنه یاخلو تاسو امرتزیر شي چې سپختی او زام زاور کما پدې لچه د ډیر څور نص دا کو یو هپختنه وی عمر جان میربانی خوون کړه د هماسه کیسه چاله کلېوه ډیرخه ماته ست ویل چې د میسنی دوران چې د یوناني تمدن او پخوانی کورت زلاند د تاریخ ته د عمر جان هم کپټنه وکړه چې کله د زلاند د تاریخ راپایل شو تر کله دوام وک ډیرخه پختنه د تاسو امر ته زیر شي زه به عمر ته ځواب ورکم تاسو به هم ډیر څه زده کړئ داه تمدون د دا میثن تمدون ل زیګ دی ځان د حضرت عیسی علی السلام له پیدایښت خولان دی په شپږ لس مپړې کې پیل شوې دی او تر لس مپړې پورې دوام کړه ده او دمر وخت دوی واکمنې درلوده دا تمدون روانو دغه تمدون د اخې چې یو تبر دی, دی یو قوم دی په دوی پورې اړه لري چې د پولیو پونیس د وګړو سره دوی ونحتل جګړې وکړې او ډېر سیمه لاغوینه ونیوله او لاس تیرا ولې هغه یې چامدغه د میسنی او د اخهې تبار خلک دوی بزګران ول غنام او ربشه او جوار به دوی کرل او د برونز لووسایل سره به هم دوی په خپل ژوند کې غټه خصله او کاري خسته دوی د میسنی یا هم اخری ټبرو د خارونو د دفاع لپاره دوی جگ دیوالونه جوړ کړي ول ترسو تخپل خار پخړهول باندې دفاع وکړي او څوک نشي کولای دوی خار ترانو زی نوې و ځنګلونه دوی دوا نه جگ دیوالونه وای درلودل دغه دوران د میسنی دوران لمیلات څخه یا هم دا ستاسو سلام لځیګدی سخه د مخه په لسمه پیړې کې د دوریانو د يرغل په پا پای پایله کې پایتور رسید دوه يرغل وکړچا دوریانو او د میسنی د ورانه پایتور رسید دوريان په لزیک ديزا وړان دي لسمه پيړي کې په لرغوني يونان باندې دوی واک تر لاس کړ او په لرغوني يونان کې دوی خپل واک منې هم پيل کړ زين تاریخ لیکونکي دغه دوره یعنی د دوريانو دوره د وپسني دورې پيل هم بولیچتا یو بل ډول راځي لدی سره سره دوريان درنوس د کوونکو د کلچر یعنی فرهنګ پر مخته کړ دومره پام نه درلود دوی هو هغه مشهور هماسي هماسي کیسه چې د الیاد او ادسف نامي دیګي په همدغه د دوریانو په دوره کې منسترغلی دی دي ډیر مشهوري کې سی دی او هماسي دی او دا ډیر یو جلب لیکون کوي هم لري سمېچنه پختنه کوي مېربانيستې <applause> ما دوم کل پایل شو او ترکلې دوام درلود خاص مرخه ا هپختن ای وکلاماته ست د پړاو ویل چې دوریانو په دوره کې کلټور دومره پرمختګم نو کړی او پرمختګ ته پامم نو کړی دوریانو او هغه مشهور کسي او عاماسي کسي هم په دغه دوره کې بیا ماستر غلې دي ستاسو ټولګي ول سمې پختل چې دغه کسي چاله کړې دي دا کیسه پورېګې یو وړانده شاعرلیکلې چې په سترګو باندې لوند د دُنوم هومرو دا هغه ماسي داستانونه د تنظیم کړې دي لیکلې د آو وړاندې کړې دي تر اوسه هم پاتې په پا تاریخ کې ډېر زلاند دی او ارزښت لري هغه هم د یونان په تاریخ کې دغو داستانونو طرز یې د ځا په حواله د لسمه تر اتم پیړې پورې زیات په خې بیان کېږي دی معمولا داستان او تاریخ سره ډېر ورتوا لري خو توپیر په دې ځکه کې دی چې تاریخ یو مشخص ځانمه یو مشخص واقع او یو مشخص مکان پله په نظر کې نشي خو داسن چې دومره ځای او وخت په نظر کې نیول شو خو داسن هم په خره بیانوي او په دغه داسن نو چې هغه ماسيدي مشهوري دي او ترڅنګ همر رولانده شاعر لیکلې دي نو له 12 سمينات تر اتم پیړی پورې هغه حمله زیګ دې څخه وړاندې دغه داسن ډېر په خره بیان کړی دی د دوریان او لواکمنې سره جوخت او یاوزا په یونان کې د اسپارتانو د دولت بنسټ هم کې خودل شو یونان د تمدن یو ښه کاره ځنګلτια د ډیر خدایانو او ګټوشتن و چې د یوناني کیسو ترڅنګ ل یوناني کیسو لاره دغه خدایانو ډیر شهرت هم مندلې او خلک هم دوی پالل په یونان کې بیا د پراختیا وخت نه چې دوی پرمختګ وخت وګړی پرمختګ وخت خوځښتونه لزېګی خدمت مخه لښ پګم او پنځمه پیړی سره مصادف او سمون درلود یعنی یونانانو دل پرچه پرمختیا ته ورسیږي پرمختاگ وکړي دوی خوځختونه راپایل کړي څومره را د عالی دی په هغه وخت کې هغه غوختل چې پرمختاگ وکړي او د دل پر دوی حتا خوځون وکړي د هیل نیمه اجروبیا د مهم مرکز بنسټ لوزيګ دي سخو وړاندې د شپګم پیړې په اول نیمای کې یل لمړی نیمای کې دوی د ثور سمندرګي په شمال کې خوده ته پنځمې زیګ د دې پیړې په ورستیو آخره برخو کې د پارسیانو او یونانانو ترمنز هم یو په بل پسې جګړه پیل شوې و نه خته یو د لیوبل سره جګړه وکړه دغه جګړو تر هغه دوام درلود کوم جګړو د پارسیانو او یونانانو جګړو تر هغه وې دوام درلود چې مقدونی اسکندر چې تاسو حتمًا نوم ورته لیدې د تر زیګدز په خوا ل 380 دیش نتر 320 دروښټ پوره زیګدز او کل نو وړاندې پر حقمنشان باندې د بري و مونده هغوی مات کړل دای کامیاب او بریالي شو او اسکندر مقدونی بیا لوی امپراتوری د نړۍ په صد ه باندې جوړ کړه او روس تل اسکندرنا یونانی امپراتوری بیا تجزیه شو ټوټې توتی ټوټې شو وویشل شو او د یوناني امپراتوري د تجزیه پرمحل بیا د رومي امپراتوري غوليدو او پراختيا ته هم زمينه برابرش وا رومي امپراتوري رمينستشل چې موږ به د یونان تمدن مول وسته د روم تمدن او د روميانو واکمني په موک په تفصيل سره د دې مدنيات چې د روم مدنيات د ترسرلیک لاندې پراتون کولو واست چې 1500 ولاته سبا هم 1500 څخه ترنوسه کونکو د اوزمک د نروس لپاره هیل لرم چې تاسو په خړهول باندې په ور ډول باندې هغه مخ چې موږ ټاکلې تاسو او موږ یو ځای ترلاسه کړی او, او خپره پوشي اوسه مهم لوسو اړین لوسو په پا پای کې تاسو لوس راټولو ما د میسنې دوران چې لملنای تمدن ول ترپیل شو د یوناني تمدن او پخوانی کارت دا زالاندا تاریخ دی په یونان کې دغه تمدن بیا لزیک دی ز په خوا په 14مه پا پیړۍ کې پيل شو او تر لسمه پیړۍ پورې دوام درلود هغه همداغه اخی ته بر دوی بزګران ول غنام وربشه او جوار دوی کرل او د برنځل وسایل نسخه هم دی ګټه خستله دوی د خرونه د فال لپاره جگ جگ اولول دیوالونه جوړ کړی ول دغه دوران له میلاده د مخه په لسمه په لږې کې د دوريانو د يرغل په پا پایله کې لمائن زلال د میس دي په پا اپاپای کې ځینې تاریخ لیکونکي دغه دوره د دوريانو دوره د اپسني دوري پیل هم بوللی چي یو بل دوره د په یونان کې لدی سره سره هم دوريانو بیا د کلچر پرمختکته لکه څنګه چې ماته ست ویل دوی دومره پام نه درلود خو بیا هم حالت مشهوري کیسه مشهوري همانس کیسه چې د ایلیاد او اديس اپنوم دی دا هم را مېست شوې دي لیدی سرا سرا چې د دوریانو د کلچر پر مخته دومره پام نه درلوده خو بیا هم هغه ډیره مشهوره حماسي کیسه هم, هم, هم حالته شتا او رابر سره شوه دي چې الیاد او اديسن میږي او په همدې دوره کې د دوریانو په دوره کې د ماينست راغلي دي ترنو ځکونکو د یوناني امپراتوري د تجزې په پا پایله کې د دې په محل کې دا تجزیه کیدله د رومي امپراتوري ورلدو او پرمختیا ته هم زمينه برابر شوه چې د روم امپراتوري به موږ په راتلونکي درس کې په تفصیل سره ول ولولو ترونه زکون کو د اوس موټول واس تاسو ته مترو سمتا شیک نه نه نهل واس مېم تاسو ته تشیک په پال کې لندیز مېم تاسو وې له موخه مان ټاکلوې او ټوله موخه مو تر لاسه کړل په پای کورنې دندل لري کورنې دندې په کتاب شو کې ولیکې لزان سره حل کې آسانه پختنه دي ټوله ماتهسته حلکړې دي ذواکړې مې دي لمړنۍ پختنه مو توسي ددس سوک وو یو کاسو ډېر مهو شخص وو میسنیانو دوه پختنه دا سړول تمدندل وو لنده او اسانه پختنه اخرې پختنه مو د دوریانو پاړه سره معلومات لري تاسو ټول هغه ولیکي اسانه پختنه دی په کتابچو کې مو په اسانه سره علاوه لشي تر سوچ بل پزلو پورې تاريخي وسلولو تاسو پڅښتن تلاس فارم خې 4 ولري دختای پامه دی بل تاسو د پیلو وړاندې لنده د ماخلو